په خیبر پښتونخوا او پاکستان کې تر هر وخت سوال بریډ روس ته د دې واد ملکی او نظامی چارواکو افغانستان تورن کړي چې وسلوال بریډونه له دغه ځایه پلانيږي او سرپرستوک مدې د روسي بریډون عملیونکو پرځد ګامونه وخت خو کابل په وار وار د پاکستانی چارواکو اضافي به بنیا د بریلیو په تړه به د کراسناد شواهد او غوښتنه کوي 함داغو شاکونو او داوته دا په اشاری د افغانستان له سولې لپاره د امریکا په خواني زنګړی استادې د کابل او اسلام اباد اړیکې ترنګلې بللې دي د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې کلکچنه شوي اسلام اباد پر طالبانو ټول پوري کوي چې وډله د پاکستانی طالبانو ای او ایچ ٹی ٹی پی ملاتړ کوي او د هغې لپاره په پټنځایونه برابر کړي خو د طالبانو حکومت په داسې حال کې چې د پاکستان سرګندونی ردوي په اسلام اباد تورلګه ویچی د عیش یا د عیش خوراستان ته پنا ورکړي او ملاتړ یې کوي چې د طالبانو پر امنیت ځواکونو او ملکی وګړو بریدونه کوي پاکستان د دا غو ایداوي ردوي خلیل زاتشي له اسلامي امارات سره د سوری لپاره د امریکا ځانګړي استاد یو د قطر په میزې اته سمیاشت مذاکرات بریاړي سره تور رسول د هیوادونو امنیت او ثبات لپاره د قطر پر پا روسي پیل باندې ټینګار کړی دی د مستقیم جګړې پر شمول د لا زیات شخړې د مخنیوي لپاره کابل او اسلام اباد باید پر داسي یو تړون خبري وکړي چې دواړه لورو ته د تضمین او تطبیق میکانیزم برابر کړي او د یو بل پر وړاندې د غواخونو مخونيسي د دوه تړون پر مستقیمه توګه د هر هواد له خارج څخه د تروریزم غواخونو مخنیوي سره مرسته کوي او ستدي پروسی د فایل کول ووخت او دواړه هوادونه دی دې حساسه مسله دوه اړخیزي خبري اترې وکړي اسلامی امارات که زموږ پاکستان سره ستونزې نه ردی خو دا هم نه دی چې وګاږی اسلام اباد سره د کابل اړیکې خراب یا تنګل شيوي زبیول مجاهد شمشا سره خبرو کې خلیل ځات سرګندبونو تاسو خبر ګون کې ویل چې د دوه پروتسا ل امریکا سره او اسلامی امارات پاکستان ته له هغه ځوی نه ګوري او نه هم ستونزې تر هغه کچې دی چې د حل لار دی ونه لري مګر د پاکستان سره اړیکې نه تایې دوه پاکستان او پاکستان ترنه دا کید کله کله د واقعات یا د ټچګ سرাজি حلارم لری سفر کوم مستونځ ته نیوځم نو په بل دادسه د دوی پروسه او همدګ امریکانو سره و هغه پاکستان له غزاوی نه موږ نه ګور نه تعامل له غزاوی پاکستان سره کوو پاکستان موږ ګاونډي واده و ده و دهغه و دهغه و دهغه تعامل محمد استثنایی ده البته د تیټی کی سره هغه په کار بوختل پاکستانی چرواکو سره طالب كونک د زلمی خلک ذات سرګندونو پاړه ویښلی نظر نه <applause> لري باور ده چې پاکستان د افغانستان په زده او د خپل ګټو لپاره خپل پالیسی بدل کړ او هغه ډلې چې باهی واتره نفوذ لري نړي ته خطرناک یو د نړيوال غواخ په توګه مارفیکي کوي کاري چې په د ورستیو کې د پاکستان هغه بزنس چې له تیرو څولسې زوره حصې په سیمه کې د تر اخره کوي په پاللو سره چلوولو قرار قرار په درې دوه نو لاندې عمل دی غوړي چې په سیمه کې یا تر خپل کنټرول لاندې سیمو کې ځینې دل یا افراد خطرناک او دل او افراد په نوم معرفي کې او په دې لويدي څخه بیا امتیازات واخلي د دې ورستۍ هڅ ټول هم دا مسله خي او د پوز د مشر سفرې امریکا ته هم دغه څه وی پروژې یو بلخه کې د لشي نبهه مسله دا ده چې افغانان یو خپلواک وادای او خپل تدېزو موقف لري اوس چې پر نړۍ کې افغانستان خپل غږ نه لري متاسفانه پاکستان لمدغه فرصت څخه استفاده کوي او هر هرڅه چې د افغانستان پر زد د دوی په ګټه دوی یو غ لفظه مستعمله او عامه عالم تر سره کوي خو ځینی په دې باور دي چې تر هغه چې د واده وادونو حکومتونه له سرپرستی دایمیت نه وي بدل شوي پر شخړو حالته رسیدو لپاره حل زلی او خبر بیگاتی دی برازی که مشکلات افغانستان و پاکستان حل شوه دو چیز لازم است اول که در پاکستان انتخابات شوه و از حکومت سرپرست خارج شوه دومی است که طالبان گفتند که حکومتشان موقتا سرپرست است از سرپرستی خارج شوه و یک حکومت دائمی باشه دغه صورتسکواز در هر دو کشور میتونن بشینند سر تمام موضوعات خبر بزنند تناوسته امنیت نهست مېن افغانستان او پاکستان وا مسایل دیگر هم است د افغانستان سوري لپاره د امریکا پخوانی استاد زلمی خریزاد داس محل د دا کابل او اسلام اباد اړیکې د اندیکنی وډ او ټینګلی بللی او د هله لپاره د دوهی پا روسی فایل من ټینګار کړی چې همدا د ریورزی وراندې د خیبر پختونخوا پیر د اسماعیل خان کې د پاکستان پاور سپر مرکز د تحریک جہاد پاکستان او وسلوال بریټ کې درويچ سارتيري او وجل شو سره لدې چې اسلامي امارت په دغه پیخه خواښني خو دل خو د پاکستان حکومت تور پوري کې چې د بریټ عاملین افغانستان کې د او پر وړاندې بایات اقدامات وشي